Don't worry, my dear, don't worry, Nankana. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Okay. Definition and meaning of accounting. So it is a fundamental issue. Fundamental buniyad, the accounting buniyad se liya. Buniyadi khabar hai shuru ko da de jana. Padhi ki awal mungsar razi the accounting definition. Accounting vele ki ki sata. Or the accounting cars, the accounting mo vai sata. Account means kata. See the accounting dil ta wo dua khabar hai. Yo account de, yo accounting de. Account mean haga ze, haga location. چ کوم ځای کې موږ خپل ډیټا سٹور کوو خپل ډیټا ذخیره کوو هغه ته اکاؤنٹ ویل کیږي فار ایگزامپل بینک ته وګورئ بینک زمونږ صحیح زمونږ اساسې پرتی زمونږ کیش پرتی زمونږ سرمایه پرتی نو په بینک کې دنه په یو سافټویر کې دنه زمونږ د پاره څه جوړ شي یو ځای جوړ شي پاره کې دنه زمونږ چې کوم دی هغه ډیلی چې کوم کارونه کوي ډیلی چې کوم اکټیویټیز کوي هغه په هغه ځای کې سافټویر صحیح ده کنه بل اکاؤنٹ چې کله ته په ڈکشنری کې ګورې اکاؤنٹ مینز د کاتا کاتا او هغه به کاتا په څو قسمه ده مطلب د سیونګ دی سیونګ اکاؤنٹ دی کرنٹ اکاؤنٹ دی مختلف دی اوس سره روانې دي صحیح ده کنه نن موږ د دې اکاؤنٹنګ په اهمیت او د دې ډیفینیشن باندې خبرې کوو د ټولو نه اول ته ترانزیکشن او ایونت پیژنه چې ترانزیکشن څه ته ویل کی او ایونت څه ته ویل کی پس دا غره به ته کې کاونټینګ باندې پوي ترانزیکشن ولې کیږي لین دین ته ایونت ولې کیږي واقعې ته یو کار کوم چې په کاروبار کې دن نه راځي په کاروبار کې دن نه دا لین دین گاڑی دی خرچ کو روپۍ دی واغست دا یو ترانزیکشن دی روپۍ دی ورکلی لیپ ټاپ دی واغست دا یو ترانزیکشن دی ترانزیکشن مطلب دا دی چې پاره کې مونیټری ویلیو انوالو وي ٹرانزیکشن مطلب دا چې پای کې متبادله کیږي شیز ورکه دغه په بدل کې روپۍ اخلي روپۍ ورکه دغه په بدل کې شیز اخلي دا په ترانزیکشن کې راځي پښې مخکې غاروان دي دین علاوه زموږ سره راځي ایونت ایونت څه ته ویل کی ایونت دې ته ویل شي فار ایگزامپل تلاړي کسٹمر سره دی خپل کسٹمر سره ته یو میټینګ دی ایونت صحیح ده یا مثال دا دی چې تلاړې خپل امپلویز یا تات امپلویز رال داغو سره دیو میټینګ وو دا یو ایونت شو یا تا د ایڈورټایزمنت اشتهارات کول دا دی په اشتهاراتو په باره کې تلاړې بار مارکیټ کې وګرځي دي یا یو تا یو پروډکټ جوړو یو دا کپ دی جوړو فعلا د دې باره کې تلاړې بار مارکیټ دی سټڈی کو یا د دې باره کې دیو میټینګ کال کو هغه سره خبرې کوي دا یو ایونت دی نو اوس د د اکاؤنٹنگ مطلب داری چھ پا اکاؤنٹنگ کی مونگا سو آئیو مونگا پا کاروبار کے دننا چھ کم ٹرانزیکشنی او کم ایونٹس کی گی اغا مونگا ریکارڈ کو دا زمان مونگا اول نے کام پی اکاؤنٹنگ کی چھ زمان کار سی اول کار زمان دای چھ مونگا ریکارڈ کو سی شے ٹرانزیکشن او ایونٹس کم چھ پیو کاروبار کے پیو بزنس کے دننا سی کلی چھ دا مونگا ریکارڈ کو دویم مرحلہ دا سرازی دویم مرحلہ زمان سرازی دا کلاسیفائی کولو یو شان شیان بیلول یو شان سیزونه بیلول مطلب خرچی یو طرف ته کول سیلز بل طرف ته کول ایکسپنڈیچر اخراجات بل طرف ته کول صحیح ده کنه سیلریز بل طرف ته کول ایڈورٹائزمنٹ چې کوم خرچه راځي هغه بل طرف ته کول صحیح ده کنه دریم کار زموږ سره صحیح هغه سمرایز کول سمری خلاصه جوړول دلیو شیز خلاصه جوړول یو شیز خلاصه جوړول دا یو ټوټل بحث ده اگه نه پس مونږ به سکو بیا د دغه څه جوړو د دغه یو نتیجه تیار ریزلت انالایز کول انالایز مین نتیجه راستل مطلب ټوټل سیلز دومره شوی مال می اغسته د 50000 روپۍ باندې خرچ می کو په 50000 روپۍ باندې پدې کې چې کوم لري 2000 روپۍ په اشتهارات راغلي 15000 روپۍ می چې کوم لري تنخواګانې ورکړي صحیح ده کنه دا شین دا دا را جوړول دي ته ویل کی دا خرچي یو طرف ته ایستل سیلز بل طرف ته ایستل انکم بل طرف پروفیت ګټه ها بل طرف ته ایستل دا موږ څه کو انالایز کو د ریزلت نتیجه جوړ او به چې کله نتیجه تیار شي اغه نتیجه به مخ کې خپل مشرانو سره یو ځای کول دي ته ویل کی کومونیکیټ د ریزلت
یعنی کمیونیکیشن کال. کمیونیکیشن مین دا دے چې کله تله تیزه جوړه کې او پاره باندې ته میټینګ کال کې او پروجیکټر باندې ودرېږي چې به زمونږ د دې میشتي یا د دې شپږو میشتو یا د دې وی میشتي یا د یو کال ټوټل انکم دوم نه دی, ټوټل ایکسپینډیچر دوم نه دی, ټوټل اخراجات دوم نه دی, صحیح ده کنه؟ او په دې کې زمونږ پروفیټ دوم نه دی او یا لاس دی یا په موږ باندې قرضې دي لایبلټیز هغه دوم نه دی. دې ته ویلی شي دا دې ټول عمل ته څه ویلی کېږي؟ دته ویلې کېږي اکاؤنٹنگ. اکاؤنٹنگ مین کار دی چې یو کاروبار په څه طریقه باندې یو کاروبار به ته څنګه منظم کړې, څنګه به ارګنایز کړې, څنګه به منیج کړې, څنګه به چلې, هغه پلیټ فارم, هغه پالیسی, هغه قانون او قوانین د یو کاروبار دپاره به ته څنګه جوړې, ایجنډا به څنګه جوړې د کاروبار دپاره, ته به داسې یو بااعتماده کاروبار به ته څنګه جوړې چې پای کې مشکلات رانی شي, پای کې سردردی رانی شي, پای کې ټینشن رانی شي, پکې پریشانی رانی شي. داګه لپاره اکاؤنٹنگ وای به د اکاؤنٹنگ کې د کاروبار د شروع کونې داګه د چلونې داګه خپل اصول یا خپل قوانین دي په هغه موږ پالو کو او موږ یو خپل ټایم ترس یو ګول ترس یو مقصد ترس, صحیح ده؟ هغه نه پس زموږ سره راځي ترانزیکشن. ترانزیکشن از ایکسچینج اف ان اسټ ان ډسچارج اف لایبیلټی وذ کنسیډریشن اف نیچر ویلیوز. دې مطلب ترانزیکشن څه ته ویل شي؟ ترانزیکشن مینز چې کله موږ ایسټ ایسټ یا لایبیلټیز لایبیلټیز څه ته ویل کېږي؟ قرضې ته, ذمہ داری ته, ستا په ذمہ چې کم کار وي, مطلب تا دې یو کس نم 500 روپو مال نه وړي, دا لایبیلټیز شو پتا وړي, تا باندې دا فرض دې دا بته ورکي, صحیح ده؟ دې ته لایبیلټیز ویل کېږي. یو ځکه چې مشینری واغسته, بلڈنگ دی واغستو, گاڑے دی واغستو, صحیح ده کنه؟ دا لاګه چې کم اماؤنٹ کم رقم پتا راځي دا ستاسو لپاره لایبیلټیز شو, دا به تور کې دا ستاسو په ذمہ شو. اسیټ څه ته ویل کیږي؟ اسیټ ویل کیږي اساسي د کپنی بلڈنگ, گاډ, ورسې, صحیح ده کنه؟ سوپا, لیپ ټاپ, دا ټول په اسیټ کې راځي. یس, دا سب کې راځي په اسیټ کې راځي. دا کې چې کوم سرمایه ای دا کې کوم اساسي دا په اسټ کې راځي. بل اسټ قسمونه لري, دوه ټایپس دي مخکې. نو دا کپټل کومه کپټل اسټ کې ځل کار کوي. راځي کپټل غوړه دا کپټل هغه سرمایه چې په ابتدا کې ته لګې, په ابتدا کې چې کوم روپۍ ته لګې کپټل هغه سرمایه ته ویل کی, صحیح ده کنه؟ خو اسټ کې به خبرې شته, صحیح ده؟ ترانزیکشن مطلب دا دی, ترانزیکشن دې ته ویل کیږي مخته ته مخکې, ترانزیکشن مطلب دی په کاروبار کې چې دنه کم لین دین کیږي, مطلب ستا اسټ دی, ستا لایبیلټی دا, ته یو کس نه مطلب یو کس نه مشینری اخلي, یو کس نه گاډي اخلي, هغه ته روپۍ ورکې, ٹھیک ده کنه؟ دا یو ترانزیکشن شو, دا به ځان سره ریکارډ کی. یا مطلب ته لایبیلټیز ډسچارج کې, لایبیلټیز مطلب دا دی ته یو کس د باندې قرض واغلې دی, هغه روپۍ ورکلې, صحیح ده کنه؟ دا تاسو کوم ترانزیکشن دی, دا به ریکارډ کی. لکه مثال لاندې ما اگزامپل ورکړم, سیلز اف لیپ ټاپ فار 100 ټو کسٹمر, ما کسٹمر ته په 100 روپۍ باندې لیپ ټاپ ورکړو, نو ما څه چلو کو, ما چې کومه ده روپۍ واغستی او اسټ می ورکړو, دا لیپ ټاپ یو اسټ دی, که یو اسټ می ورکړو داګه په بدل کې ما څه واغستم, پیسې واغستم, دا یو ترانزیکشن شو. دویم ځای کې پرچیز اف موبایل فار 12,000 فرام علی, ما چې کوم دې د الینه سو واغستو موبایل واغستو په سو په 2000 روپۍ, دا مې ترانزیکشن, مطلب پیسې مې ورکلې, روپۍ مې ورکلې او اسټ مې واغستو, دا هم په څه کې راځي؟ دا هم په یو ترانزیکشن کې. نو مطلب دا نه چې ترانزیکشن مونږه هغه ته ویلې شو چې دا غي کې صحیح پیسې پکې انوال وي, روپۍ پکې انوال, یا روپۍ ورکې شي ځخلې, یا شي ورکې روپۍ, د دې ته ویل کېږي ترانزیکشن. وی به شي دا جنرال لیکچر د سبا به تعریف کیږي, ولین اس مونږ تاسو کو هغه لینک جوړو, رابطه جوړو. دیم دین علاوه مونږ سره راځي ایونت, نو ایونت مو مخکې مل اني ثینګ ان جنرال پرپز ویچ اکر ات ا سپیسیفک ټایم از پارټیکولر پلیس. اوس ایونت چې کوم دی, دا یو واقعي ته ویل کیږي, یو کار ته ویل کیږي, ټیک ده؟ یو په یو خاص وخت کې, په یو خاص ټایم کې یو واقعیا مین ترازی, یو کار مین ترازی, مطلب د کسٹمر سره تلاړ, یو سره دی میټینګ وکړو, یا د امپلوی سره میټینګ وکړو, یا مطلب د یو کمپنی کې دنه, مطلب دا دی یو مشکل لاله, دغه مشکل په باره کې چې کومه د تفاصیل د اقدام دی وکړو, څه کار دی وکړو, دې ته ویل کیږي ایونت.
ठीक है, दब मूल रिकॉर्ड कर रहा से देखिए पैसे मसरत नहीं हो पदी की सर्विस स्टा बुनियादी चिकम वक्त है वक्त स्टा स्टा चिकम एडमिन स्टाफ थे स्टा चिकम सेल स्टाफ थे अगो दिल वक्त वर कई वो चे वक्त वर को पदी के बजे कम अरे इखराजात खाम अखराजी पदी के मतलब अरे चेस के लेगी पदी के रोटी खोड़ लेगी या पदी के बजे ने बल जाए टूर के या पदी के बते इश्तिहार के या पदी के बते कम अरे तो ये बल जाए ना चिकम अरे क्वालिफाइड खलक चे अगर मतलब तजुर्बा वाले रही एक्सपीरियंस वाले रही अगर बरा गुआ अगो लेक्चर वर कई या दे सेमिनार पर शक्ल बानी नो खाम अखा दे के पैसे में इंस्टाजी खर्चा बके में इंस्टाजी ایونٹ کو منگ دا سی ماتا تا مخ کی ویل ٹرانزیکشن او ایونٹ دا مونگ ریکارڈ کو انو دے مطلب دارے چھ پدی کے وہ پیسی انوالوی پدی کے بروپے خام آخا انوالوی بغیر دروپے بدا نوی صحیح دے کہنا لکا فار اگزامپل لان دے ویزٹ آف کسٹمر تو چھے کسٹمر تا ویزٹ کے صحیح دے کہنا یا کسٹمر تا ترہ زی تو وہ پسکی زی یا تا ترال تب آگو تا چھے روڑے یا شہر بہتا پروائیڈ کے کنا بہتا پروائیڈ کے اگو دا پارا بچے کم دے سٹیج با جوڑے دا اگو دا پارا بھائی پاس کنفرانس روم بھائی دا اگو دا پارا بھائی کمرہ پاہی کے دن بتا کینے دا اگو سر وہ خام خواب دے بانے بسر ایزی کرے گا سی دین علاوہ دے میٹنگ ویدے امپلائی دے امپلائی سر ما میٹنگ ہو کو نو دام زمان سر سوشو دام زمان سر پا ایونٹ کرا لے صحیح دا کرا فور ٹرانزیکشن دے دا ایونٹ ٹھیک ہے سباب ان شاء اللہ استا والے دیوانے استا کنسیپٹ بھی کلیئر ہو شی دا ایونٹ اور دی ٹرانزیکشن دا مینس بی ڈفرینس سی دا ایونٹ کریکٹرسٹک خصوصیات سی دی ٹرانزیکشن خصوصیات سی دی بارے میں مصاحبہ کی دی جے کوئی کا کی شافی ہے صحیح ہے نو تما تیز بتا تا کال صحیح ہے استا کال ران لے بتا نور زمان سر بیدا اگزامپل لی دی دا سبا ویم و بیت ایکسل کی جو ہے وہ دا اکاؤنٹنگ ٹول پراسس دل تفروت دے تو دی بارو پوش شو تا پی اکاؤنٹنگ پوش مطلب دا دے پرچیز آب بوکس پا دری ضرور ما کتابو لگا بس دری ضرور پا دی بانے ما ضرور پی اشتہاراتو بانے وارد لی دی کتاب دی پبلیسٹی دا فارا دی کتاب دی مشہورتی دا فارا دی کتاب دی کتابو یون چکم دی زمان سے چکم کسٹمر دی آگا خبرول پا دی بانے چی دا نیوی بوکس را گلی لیکن سنگ چی مارکیٹ پا نیو شوز را زی یا نیو کوٹ را زی دا گیر پارا پینا پلیکسی جوڑی گی پوسٹر جوڑی گی بینر جوڑی گی ہن بل جوڑی گی آگا تقسیمی گی ٹک دکن دا دی دا پارا چی خلق پا دی خبر چی دا نیوی پراڈکٹ را لی مارکیٹ تا دا گیتا اشتہار ملے کی ما دری زرکو چی کم دی ما کتابونه واغسته پاغی منی می زر روپای چی کم دی اشتهارات وکلم بی می دغا کتابونه خرس کلم پا شل زر روپو دا این دوله کدی دا شل زر روپو ما دا کتابونه بیتا خرس کلم بی پا دی که ما پینزه زر روپای چی کم دی دا خپل امپلائیز تا تنخواه ورکلالا او دا غین علاوه دری زر روپای ما کرایی ورکلی دا بیلدینگ رینٹ می ورکلی نو دی ټول عمل چې کوم دی دا چې کوم کارونه کې د ټولې ترانزیکشن دی اوس به دا ترانزیکشن موږ ریکارډ کوو څنګه به چې کوم دی کلاسیفای کوو به څنګه انالایز کوو به څنګه د دې به ریزلټ څنګه تیاری د په سبا مو تھیوریټیکل هم او سره په ایکسل کې چې کله دا زواچم په ایکسل کې ورته جوړې کړو نو تب سبا واستازې هم کولاو شي په اکاؤنٹنګ باندې چې دا اکاؤنٹنګ پروسس څنګه چلیږي د اکاؤنٹنګ دا عمل چې کوم دی دا څنګه چلیږي نو بس سبا دے اگزامپل میں سبا میں کلیر کرو تو دیت سنتی اچھا مونگ ایکسل تا ویسو او ال تیسے کو کلاسیفائی کو یو شانشین یو زیتا کو تو اولی ریکارڈ کو بیدا گینا اس تے کلاسیفیکیشن کو سمرائزی کو پس تا گینا بس کلاس وقت کلاس وقت بس تا سوئی زر گیا 14 منٹ نو گورا